السلام علیکم. بس زمونږ د خیره ختم شو، دا زمونږ جمعه ته اوس تقریبا په کم یو بجه ده، دعا مو شو او ټول امت ته پر دعاګانې وغوښتې شوې، الله دې قبول کړي. خلک روان دي واپس، دا سکول دی خو مونځ هم پکې کیږي او واړه ماشومان پکې حفظ کوي. کدی بلډنګ ته تاسو وګورئ کنه، نو دا درې چته دی او د جماعت کې د سکول کې پروژه کې اوه ختمه پکې وشو. اوه نو په مختلف چتونو کې ولا زینه مقرر کړو او نن سره نن زمونږ ختم وشو، نو اوه ختمه ټوټل پکې وشو. او چې چا تراوی وکړي نو امامان ډېر پکې داسې وو چې هغې پکې حفظ مکمل کړو، نو دا ډېره غټه خبره ده. الله دې زموږ هم دا دعاګانې قبول کړي او دا ختم دې الله قبول او منظور کړي. بس ما یې چې تاسو ته دا وایم چې دعا وغوښتې شو ټولو ته پکې دعاګانې وکړي، الله دې قبول کړي. د الله په امان.